کله چې یوسف چې د ابراهیم د اولاد وو د مصر یو ذمہ دار سړی وو، هغه خپل پلار او ټولې کورنۍ ته د هغه سره د اوسېدو دپاره وویل. هغوی هلته ډېرو کلونو پورې اوسېدل تر دې چې یعقوب، یوسف او د هغې ټول وروڼه خویندې او ټول نسل مړه شول. د عبرانیانو د دویم نسل اولاد غټېدو او زیاتېدو تر هغې پورې چې د مصر ټوله ځمکه یې ډکه کړه. د هغه وخت نوی فرعون یوسف نه پیژندو. هغه د عبرانیانو د شمیرې زیاتېدو نه دومره یریدو چې خپلو خلکو ته یې وویل موږ له د دې د زیاتېدونکي شمیر مخنیوي دپاره د یوې حکمت عملې ضرورت دی. که دوی زموږ خلاف په جنگ کې د دښمنانو سره یوځای شول نو موږ به د دې ځمکې نه وشړي. نو هغه د هغې د سپکولو دپاره هغوی ته سخت کارونه حواله کړل. خو چې څومره به یې د هغې د سپکولو او د ستړي کولو دپاره هغې ته کار حواله کولو هغومره به د هغې شمیر زیاتېدو. مصریان د هغې نه نور هم ویریدل. نو هغوی یې غلامان کړل او سختي یې ورسره شروع کړه تر دې چې هغې ستومانه شول. فرعون دایانو ته هم حکم ورکړو کله چې عبراني ښځه ماشوم پیدا کړي نو کو هغه هلک وي نو ووجنئ او کو جینۍ وي نو بیا یې مه وجنئ. دایانې د خدای نه ویریدې او د فرعون حکم یې ونه منلو او د عبرانیانو نوي پیدا شوي هلکان یې ونه وجل. کله چې فرعون پوښتنه وکړه چې ولې، هغې جواب ورکړو عبراني ښځې ډېرې تکړه دي، د مصریان په شان نه دي او موږ چې ورسو نو د هغې ماشوم پیدا شوي وي. نو فرعون خپلو خلکو ته دا حکم ورکړو چې هر نوي پیدا شوي عبراني هلک دریای نیل ته وغورځوئ. یوه عبراني ښځه وه، هغې خپل زوی دریای نیل ته ونه غورځو او هغه یې 3 میاشتو دپاره پټ کړو. کله چې هغې نور نشو پټولی هغې ماشوم په ټوکرۍ کې کېښودو او په دریای نیل کې یې ورخوشې کړو. اور یې ورته د لرې نه کتل چې څه به ورسره کېږي. د فرعون لور خپلو نوکرانو سره په دریای نیل کې لامبل. هغې ټوکرۍ ولیده. کله چې یې کولاو کړه نو هغې ته پته ولګېده چې دا ماشوم د عبرانیانو دی، یعنی د خدای د خلکو دی. خور یې د فرعون لور له ورغله او ورته یې وویل ته غواړې چې د دې ماشوم د پالنې دپاره یوه ښځه راولم؟ هغې وویل سمه ده. نو هغې جینۍ د هغه مور راوسته چې موسی مور وه. د فرعون لور ورته ووی دې ماشوم ته پی ورکړه او زه به پیسې درکړم. او هم داسې وشول. کله چې ماشوم لوی شو نو هغه یې د فرعون لور له واپس راوستو چې هغې اغستی و او موسی نوم یې ورله کېښودو. موسی هغې په محل کې لوی کړو او د مصر په ساینس او حکمت کې یې مهارت حاصل کړو. یوه ورځ موسی د خپلو خلکو لیدو له لاړو. هغه ولیدل چې یو مصري د هغې یو کس وهي. نو موسی هغه مصري ووجلو، مړ یې کړو او په شګه کې یې ښخ کړو. بله ورځ هغه 2 عبرانیان ولیدل چې جګړه یې کوله. نو هغه په هغوی کې یو کس ته وویل ته ولې خپل ورور سره جګړه کوې؟ نو هغه جواب ورکړو ته چا په موږ باندې قاضي جوړ کړې؟ ولې ته موږ هم داسې وجل غواړې لکه څنګه چې د پرون هغه مصري وجلې و؟ بیا موسی ویریدو او خبر شو چې د هغه د جرم نه ټول خلک خبر شوي دي. کله چې فرعون دا کیسه واورېده هغه غوښتل چې موسی ووجني، خو هغه صحرا ته یو لرې ښار ته وتښتېدو. هلته هغه یو مدیاني سړي سره ملاو شو. د هغه لور سره یې واده وکړو او د هغه دپاره یې د شپونکي کار کولو. د موسی مور، د هغې خور او دایانو د هغې ژوند ته د خطرې باوجود د فرعون نافرماني وکړه. ولې؟ دا څه ثابتوي چې موسی پوهه و چې هغه د عبراني نسل نه دی، باوجود د دې چې هغه د فرعون د زوی په توګه په محل کې لوی شوی و. یوې پیښې د موسی ژوند مکمل بدل کړو. تاسو څه وایئ؟ کومو پیښو ستاسو ژوند بدل کړی دی؟